راغلنا تو ته خبري من سره کوي ها دا ذکر دا کوم دوا گئی د سره پرتی دي دا یو چې ودا د سره کوم د کتاب دینه سو دی دا هغه دینه دا سره راغلنا تا یو هغه چې دا نو دا د سره کومې جاله کې چې دی پروتو دا گئی ور سره پرتا و خجی او دا بل هغه چې دا نو دا بیګا د شپې دا چول لسار چې منګه وکوتو نو دا بل هغه ور سره پرتا خا دا سپینه بل هغه چې دا د سره لکه دا د سار چول لا بیګا د شپې چول لا بیګا د شپې چول لا س بیګا پرون لکه دی د دې هغه عمرو خا د دې سپینه هغه مقدار لو دا کوم چې دی خو دا دی او دا دې هغه عمرو دی خو چې دا هغه بیګا وا چول بس جولا د وړو کې پاتې شه دی هغه ور سره دغه هغه چول تنراوتی دا بس ټیک شو دی بالکل هغه ستا په دې کې سر قسم دروغ نشته اگر هر څه مخامخ تی او لیدې کیږي ښکاری او هغه پته هم لګي او بس دا دا ان شاء الله ولر زوس مخ کې پالټه تم لګو بس طریقه مې څه قسم خبر او بدا غو ریکارډ راکې او بدا کې سردا قیمت راکې چې د څه قابل استاد مخې وي نور دا غشان مشان چې ور سره پراتې دا مونږ تا کس وی دا ورته تاسو کې ده خدا به دا ورته مونږ په دغه جال کې پکې خې جی د ځان له پخپل راول دی بره دی سر سره ان خلول ها دی سر سره دن خلول دی او دا غیوم د بره راول دا مخکنه غیوم راول دا دوی مې کته چول و بیا بره راول دا غشان دا جال مال دار سي ځان دا یوا دوا دري سلور او سلور اتخ پی دی دا او سلور خپي وګدي دي او سلور لنډي دي سلور لنډي دي سلور غټي دي دو مخکنه او دو رستنه او سلور من کې جلي دا وړي دي او بالکل ہاں جی صحیح ہے بس کٹ کر